بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. هر کلی ویم تاسو ټول ته په خپل چینل خیبر ولوګ کې امید لرم چې تاسو ټول به ښه یې چې چرته مې الله هم خوشحال لرو آباد لرو. الحمدلله زه هم ټیک یم. نو جی نن زه راغلی یم باچا پکوړو والا دکان ته. نو ما ویل چې خپل کتونکو سره ضرور شیر کړم. دا دې لوکیشن تاسو زوخم. نو دا په مرشد آباد او مین کوهاټ روډ باندې دی. نو ډېر تاریخي او ډېر مشهور دی دا د باچا پکوړو والا. نو دی سره چې کوم دی نو آلو پکوړې ورسره هم شته او پیاز پکوړې هم شته او چکن روسټ شته او فش پکوڑا هم شته دي سره. نو د باچانو چې تاسو واوري ضرور به تاسو زما کتون کې هم پیژنې ځکه چې دا ډېر مشهور او ډېر تاریخي پکوړو والا دی. نو دلته کې د ډېر لرې لرې نه خلک راځي او د دې د پکوړې خوري د دې نه خوند اخلي ځکه چې دا ډېر زیات ښایسته ټیسټ دی د دې پکوړو او ډېر مشهور دی. نو دلته کې تاسو وګورئ چې څومره رش دی په دې باندې او داسې خو یخنی موسم دی. نو پکوړو والا چې هر ځای کې وي د دې روسټ شو چکن روسټ شو دا فش پکوړه وغیرہ شو او کم دا فاسټ فوډ دی نو په دې باندې ډېر زیات او دا سټریټ فوډ چې کم دی په دې ډېر زیات رش دی. هر څوک ډېر شوق سره خوري او ډېر په مینه باندې دا شی نن سبا خوښي. څوک هم د کور خوراک دومره په شوق نه کوي چې څومره د بهر سټریټ فوډ او دا فاسټ فوډ خوري. نو په دې وجه د باچا پکوړو باندې هم ډېر زیات رش دی او دا ډېر مشهور هم دی. نو خلک ډېر زیات لرې لرې ناراضي او د دې ټیسټ کوي د دې نه خوند اخلي چې څنګه پکوړي د باچا. نو تاسو وګورئ چې دلته کې څومره رش دی او دا مخامخ چې کم دی نو دا باچا دی د دې پکوړو والا اونر دی د دې مشر دی د دې زی او دا دکان دی بالکل داسې یو لاره کې دي داسې ځای ځان ته جوړ کړی دی. خو د دې نوم چې کم دی نو هغه په ټول پېښور کې خلک پیژني او ډېر تاریخي ځای دی د باچا پکوړو والا. او زما کتون کې به سوچ کوي چې د یو پکوړو والا دومره سنگ فیمس کېدی شو دومره ولې د دې ټیسټ داسې ځکه چې په ټول پېښور کې پخېږي هر کسې خسته پخي. خو دا د الله پاک دی چې الله پاک چاله عزت ورکړي او چاله ذلت ورکړي. نو دا د الله پاک کار دی باچا پکوړو والا له هم ډېر زیات عزت ورکړي د دې یو خپل نوم دی په ټول پېښور کې خلک پېژني چې تاسو رکشې والا ته وایي یا ټیکسي والا ته وایي چې موږ باچا پکوړو ځي پورې سو اکدم فټافټ به تاسو دې ځي ته راځي ځکه چې دې یو ځانګړی نوم دی او ډېر تاریخي ځای دی. نو دلته کې خلک راځي او د دې د پکوړي خوري د دې نه خوند اخلي او بار بار راځي او دا خوري. نو دلته کې تاسو وګورئ څومره رش دی ورته خلک ډېر زیات ولاړ دي او یخنی هم د نو یخنی موسم کې دا فاسټ فوډ او پکوړي وغیرہ ډېر زیات خوند کوي. نو په دې وجه باندې هم خلک راغلي دي کورونه او بزان د پاره دا اخلي او مزې تن علي خوري. نو مونږ هم ولاړ دي مونږ چې مونږ به هم ټیسټ کوم خپل کتون کو سره به هم شیر کوم. دې سره فش هم شته او دې سره چکن هم دي د پیاز پکوړم د الو هم ده او هر قسمه پکوړه دا ډېر زیات زبردست ټیسټ وو خلک دلته کې هم خوري. امید لرم چې زما دا ویډیو بس تاسو ضرور خوښه شوي که زما ویډیو ستاسو خوښه شوي پلیز زما چینل لایک شیر اینڈ سبسکرایب ضرور کړئ. ستاسو د ټولو ډیره ډیره مننه. زما دا ویډیو واچ کولو.